چتکی دا څه چتکی چې سره سره وي روباسي روبا درکو درار سره درکو وګوره دا زونه کې رن چا سره کوي زما د سرکار سره چې دا در باندې کو ولا ولا پیسې به بیا مراشي خو ژوند بیا نه راځي رما خو مخ یې لري خبره ما کوي ما سره دونه ټیم نشته ویم چې سو پورې نه مته نه ورنه خپل زینا ورو خوځه چا ته نه هغه دی شو بدن تنګ یو نو وترګه ولا ګوره ګوره دوني سا سدولا بيديش مرو چا غشه بدني انا يا سدولا تا هو دروي وما قوه دروي يو لوټم باقي نه کم کړي شیرالی زما په خپل درې نیم زره پیری او روپې هم تنه راغشته دا را څنګه راکو یاره چې دوله ما ته کوي ته سم مجبور و یار ځکه واشه او واپس را راکړي شیرالی خان خبر دی بالکل حقیقت وکا ځکه چې د پرې اواز کې درد درد ما ته مخصوصې دو یاره د معلومات کول غواړي د بس ورتل غواړي نن سبا چې څوک جنې پیسې والی بیا به کې ورکول ورکول وایي وي یاره واقعي خبر ده دا ما ته سم مجبور کړي مجبور شو ده زره ته چې وی ګورو بابا بچی چه دولا تا دیو بابا تا کرا تو چه دی بابا تا سو وی وی گو تا کرا بچی اوگی شویم درو ٹھے بندو بستے اوکر اوکر نا بابا بابا دا کم زینے نا جاو کم دا کم زینے نا جاو کم ما خو تنه ډاکټر په باندې راوستي خو پیسو پسې تلوم پیسې مې پیدا نه کړې یو کار مې په سترګو مونتولي ده خو هغه م زما ضمیر ونه منل هغه کار ما له خپل ضمیر اجازت نه راکوي چې دغه وکړم ګناه به پکې بابا او ګناه نه عظیمه ګناه به پکې دونه غټه مجبوري او ته بیا هم د خلاف یو ته لوخلکو یم دا سړي باندې الله پاک امتحان راولي او په دې امتحان کې دا الله پاک ته نور هم نږدې کېږي بالکل حقیقت خبر دو کسی رکھی دا سو کم تالا روٹے رکم زیدہ رونم تالا روٹے رکم زیدہ رونم بچے تا بلا تا دا اللہ پا مونگ انتخار دے بابا بابا وی ما سر بلی لار دشتا بلی لار دشتا دا دی غربتنا شیرالی تا خودے پک پا دیو امتخان راوستری خو پا منگ ام گوری یو امتخان راوستری داسه چل با وکم چلوم بیتا او بیا به ځان وژنم تا داسه کې لکه بیا به ځان وژنم داسه کې لکه داسه کې لکه داسه کې ویم رو رو ماما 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 کا ماما کا ویم بیا به داسه کار نکوم دا څه شي مافي ویم تاسو نه مالتا پیسې او دغه ما شه د خما تاسو ته واپس کړل کنه پیسې بخپل کار دي هدا خپل پلارونه خودکشي کې خودکشي کا ته ګناه ده هر ورا مګستا غونډه خوند خبرې موږ وره دي دا په تاسو باندې وروره د خدای امتحان دي او ته لکه ته پورته وکوا موایسي باندې کې موایسي ګوره کته ګوره راغوله ها دا وخت مو قافله وکا ویم دوستانو دوستانو زه چې کمې پیسې ګټم ویم هغه کور په کرېزي په بیلونو زی نو زه څوک ما سره بل لار نشتا یاروره یاروره دا را خدای پاک امتحان دي او له مضبوط کا موږ ضروري استنی یارا منګه ستارو لريانو کنه ها اے منګه موسر ماشوې په منګ نه حقيقي منګه ها زاته لو خیره کنه دا واسه رو ورک ور شیر علي دا والي بدر مال نه کې خوده او دا 3 روپيه دا والي رور جانا خودکشي کوي حرام حرام دا سي مګه منګه جو کنه
ویم تاسو مال خپل نخو پته راګه کوله پیسې ما ضروري شوی چې به در واپس کم هرو کې هپکیګه ما مم بس خپل وس مطابق خې نورم لاسلو چې سکیږي طلب کړه نور درکو دا هرو را من دتا د پیسې پیسې بیرې لا بخلی خدای پاک دې ستار خپل امروخ کی اورخ کده پورته مخه وها یا الله یا الله ویلا دا بدلی ورکی یا خدای پاکا زمون غریبانانو بدت یو کته ول بدلی ورکی خدای پاکا پروردگارا پروردگارا بیچ نن زمون گسمره خدمت کو نو تا خشت پروردگار ته خپل در پتی باندې نور رحم پزلو کې پروردگارا او داس ولادت مور پر لوی لکه دوی چیر وړی دی